الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. زما محترم حاضرین و مسلمانانو رونو، د ټولو ناول د الله دربار کی دا درخواست کوم چې الله زما د خلینا د قرآن و سنت مطابق کلماتو باسی. لن تنگ وقت دے منزبا د ماخام انشاءاللہ پدیزے کی کو ز مختصری یوسو لنڈ خبری کوم کدی دوران کی آزانو شی نو تاسو خی اطمینان سره ناستو سی منزبا یو 15 منټه یا 10 منټه بعد انشاءاللہ با جماعت منځ بکو. د منځ نه بعد به انشاءاللہ زمونږ استاد محترم اغي تشریف راوړی دی. په دې ځای کې د قرآن درس اختتام ته رسیدلی و. نو هغوی به د قرآن د اخرنو سورتونو د هغې بیان کوي او داسې دا خط